نلوبي وروست افغانان ولی پاکستانیانو ډبول ملامت سوکو کومو طالبانو د افغان لبغاړو ملاتړ وکړ کومو یې مخالفت وکړ پاکستانای اسف علی سنگي لبندی سره مخ شو پر جی لوبي بارک اسو وویل آل نور ډیر څه په دې ویډیو کې خبر شي بی جریان کې د پرد ملک او اسف علی لخوا شخړه رامنځته شوه چې اسف علی په پرد ملک پسې بیټ پورته کړ او پرد ملک ورته یوازې چیغه وکړه چې بیټ دې ښکته کړه د دې وروسته ټول پاکستان اسف علی په حق او پرد ملامت وګڼلو خو اصل کې ښکاري چې اسف علی ملامت و او افغانانو نړیوال کرکټ والا ته د هغه په حق لا شکایت وکړ او د هغه د تیر وخت عکس یې هم خپور کړی و کوم کې چې هغه بیټ د توپک په شان د افغانستان په خلاف نیولی و اوس ویل کېږي چې په هغه باندې به د څلورو لوبو بندیز ولګولی شي وروسته میدان کې د افغان او د پاکستان مینوالو ترمنځ جنګ رامنځته شو کوم ډنډ کې چې پاکستانی مینوال د افغانانو لخوا څخه وډبول شو دی جنگ کې ټول پاکستان پلوه کسان افغانان ملامت ګڼي خو افغانان ورته وایي موږ سریلانکا ته هم لوبه وبایلله ولې مو هغوی سره کوم جنجال ونه کړ بل خوا ډېر پاکستاني چارواکو لیکلي دي چې افغانستان سره موږ څلوېښت کاله کوم ظلم کړی او هر افغان پوه شوی او له پاکستان څخه کرکه کوي ډېر خلک د پاکستانیانو ډوبولو ته خوشحاله دي وای نه باید داسې کوم کار شوی وای که څه هم بعضې طالبانو افغان لوبغاړي ستایلي دي بیا وایي چې موږ ته صرف خپل طالبان اتلان دي او د اتل په نوم بل څوک نه پېژني پاکستان ټول عالمانو خپله لوبډله ستایلې ده خو افغانستان کې حامد کرزي افغان لوبډله ستایلې ده او امارت په رسمي ډول تر اوسه د افغانستان د لوبې باره کې څه نه دي ویلي د افغانستان بله لوبه پوره څلوېښت ورځې وروسته بیا د نړیوال جام کې له پاکستان سره ده که تاسې د دې ویډیو په باره کې څه نظر لرئ موږ سره یې په کمنټ کې شریک کړئ